السلام علیکم ګران شاګردان ولادي بک شروع جوړ بس راځو د نن سبق چې د هغه بیا هم د انګلیزي سپیکینګ لپاره جملې دي داسې جملې چې موږ په ورځني سپیکینګ کې بیخي ډېر زیات ضرورت ورته لرو دا جملې د ډېر سټوډنټ چې ډېر ګرامر یې ویلي سنټر سکول شان یې ویلي بیا هم دا جملې نه زده نو د دې جملو زده کول ډېر لازمي دي راځئ راسره وایاست په زور راسره وایاست معناوې به هم زده کوئ تلفظ سټایل به هم زده کوئ Where is your attention? Where is your attention? ستا پام چیرې دی ستا فکر چیرې دی توجه دې چیرې ده It was in my luck. It was in my luck. دا زما په قسمت کې و He tricked you. He tricked you. ده ستا سره چل وکړي ده ستا سره چم وکړي موږ وایو ده ستا سره پاټ وکړي May you live long. May you live long. خدای دې تا ته اوږد عمر درکړي ډېر عمر درکړي دا د دعا دپاره دا اسمه دي دا جمله Keep your intentions good. Keep your intentions good. خپل نیت صاف که خپل ارادې سمې که که ویډیو در پای راسره وګورئ نو دا به ستاسو په انګریزي سپیکینګ کې ډېرې اضافه وکړي ځکه تاسو به ډېرې جملې زده کړئ Carry the umbrella. Carry the umbrella. سیوان د سره واخه سیوان د سره یوسه Look at yourself in the mirror. Look at yourself in the mirror. خپل ځان په هنداره کې وګوره خپل ځان ته په هنداره کې وګوره What is the use of crying now? What is the use of crying now? اوس د ژړا څه ګټه ده د ژړا څه پیدا ده Will you do one thing? Will you do one thing? آیا ته به یو کار وکړې How long were you there? How long were you there? ته د څومره وخت لپاره هلته ولې There is no doubt about it. There is no doubt about it. په دې کې شک نشته دا تورې ډاوټ ویل کېږي ډفټ دا بي سایلنټه ده ډفټ یې نشي ویلی یا ډاوټ بي نشته کې سایلنټه ده لیکل کېږي ویل کېږي نه What wrong had I done to you? Why are you after me? What wrong had I done to you? Why are you after me? ما په تا څه کړي ته ولې په ما پسې ما په تا څه کړي وه ته ولې په ما پسې I won't get in your matter. I won't get in your matter. زه ستی په مسله کې نه درلویږم Don't be stubborn for no reason. Don't be stubborn for no reason. پالتو ضد مه کوه بې له کومې وجې ضد مه کوه If not now then when? If not now then when? که اوس نه نو بیا کله مننه دا زموږ سبق الله حافظ در بل سبق شي چارې کوم سبق ور سوی وي ویډیو سره لایک